बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम संगे मलगुरु आई होप टोल बखैर 5 लेक्चर ICT वर्ष में सही शो कना तब पे उसे बानी जोड़ीगी नो इंशाल्लाह 6 लेक्चर के होंगे सॉफ्टवेयर वायु सॉफ्टवेयर टाइप्स पवायु او باخره کې بیا به دي کې سنور دي سي ایکسترا سیزونه دي چې هغه به کوي سافټویر سوي سافټویر چې موږ مخکې ډیفینیشن کړو چې سیټ اپ انسترکشن دی پروګرام دی چې کله موږ یو سپیسیفیک ټاسک لپاره چې اعظم په کمپیوټر کې سٹور وی کو یو په ډیسک کې نو دغه لپاره موږ یو سپیسیفیک ټاسک لپاره یوز کوو او دغه سوي سیټ اپ انسترکشن وي دغه ته سوي سافټویر یا پروګرام وي کمپیوټر چې د سافټویر د میجر کټګوریز دي چې باندې کې اولنی ته سیستم سافټویر وایو او یو اپلیکیشن سافټویر وایو صحیح ده کنه نو سیستم سافټویر ستوي سیستم سافټویر هغه پروګرام دي چې هغه منیج کوي او سپورټ کوي کمپیوټر ریسورسز یا اپریشنز اف د کمپیوټر سیستم سافټویر فار ایگزامپل وینډو ده نو وینډو یو سیستم سافټویر دی فار ایگزامپل نو دغه سکه دغه سیستم سافټویر د نور سافټویر چې وغیرہ په وینډو کې دند دي هغه سکه منیج کوي نو د کمپیوټر چې څومره ریسورسز اپریشن او کمپیوټر سیستم څومره سپورټینګ کوي نو سره سیستم سافټویر کوي دا ویډیوز تاسو سکه ایگزیکیوټ کوي فار ایگزامپل ډیټا پروسیسینګ کول انفارمیشن پروسیس کول هارډویر کنټرولول کمپوننټس هغه کنټرولول یوزر لدا پرمیشن ورکول چې هغه اپلیکیشن سافټویر یوز کی نو دا څه ولسکه د پرمیشن ورکول هم څوک کوي سیستم سافټویر کوي سیستم سافټویر فنکشن از ا برج بټوین کمپیوټر سیستم هارډویر and application software application software for example موږ واخلو لکه اوس دلته یو سافټویر دی ګوګل کروم د دې ګوګل کروم ټول پرمیشن څوک ورکوي هغه اپلیکیشن سیستم سافټویر ورکوي کنه دا کم ګوګل کروم چې دی دا که زه اوس ماته سیستم سافټویر نه راکوي نو بیا به دا زه نشم یوز کولی نو د سیستم سافټویر چې دی دا یو برج دی یو پول دی د چا په منځ کې د کمپیوټر سیستم هارډویر په منځ کې او د دغه اپلیکیشن سافټویر په منځ کې فار ایگزامپل پروسیسر دی نو پروسیسر لپاره به هم یو سافټویر په کمپیوټر کې انسټال یې کنه نو دغه د هارډویر او سافټویر د دوانه د یو بل سره انټریکټ کوي دا یو برج دی په منځ کې د سوي سیستم سافټویر وي سیستم سافټویر چې دا مینه کنټرولینګ کوي د پروګرامز فار ایگزامپل اپریټینګ سیستم او کمیونیکیشن سافټویر چې څومره دي په دې باندې سړي مشتمل وي سیستم سافټویر مشتمل وي 3 kinds of پروګرام باندې چې هغه ولې سره سیستم مینجمنت پروګرام سیستم سپورټ پروګرام او سیستم ډیولپمنٹ پروګرام دا 3 ټایپس دي د دې باندې مشتمل دی سیستم سافټویر او لنه په موږ وایو سیستم مینجمنٹ پروګرام نو دا چې هغه پروګرام دي چې دا مینج کوي اپلیکیشن سافټویر مینج کوي اپلیکیشن سافټویر مایکروسافټ اپیس مایکروسافټ ایکسل او دا څومره سافټویر چې تاسو په وینډو کې دا ټول سری اپلیکیشن سافټویر دي کمپیوټر هارډویر سری پروسیسر دی ماوس دی کیبورډ دی مدر بورډ دی ریم دا ټول سری کمپیوټر هارډویر دي او دا قشن ډیټا ریسورسز چې کمپیوټر سیستم کې موږ یوز کوو ټول اهم امپورټنت سیز سره سیستم مینجمنٹ پروګرام هغه سره اپریټینګ سیستم دی اپریټینګ سیستم دا کوم وینډو چې موږ تاسو ته ښکاري دا وینډوز 7 وینډوز 8 وینډوز 11 وینډوز 10 دا ټول سری اپریټینګ سیستم دی سیستم سپورټ کوي پروګرام دا پروګرام ویرایټي اف سپورټ سروسز موږ پرووایډ کوي کمپیوټر هارډویر او نور سیستم سافټویر چې کم دي افیشینټلی سکه رن کوي دا میجر سیستم سپورټ پروګرام چې کم دي سیستم یوټیلیټیز پروګرامز دي سیستم پرفارمنس مانیټر پروګرام دي او سیستم سکیورټي مانیټر پروګرام دي چې هغه زموږ وایرس سکه چیک کوي فار ایگزامپل ډیفندر په وینډو کې خپل انټي وایرس راغلی دی دا هغه ستا وایرس چیک کوي چې چېرته زموږ وینډو خراب نه کړي ډیټا زموږ لاس نه کړي ډیمیج نه کړي دغه دپاره سیستم سکیورټي مانیټر پروګرام او دا نور چې څومره دي د وایرس د سکینینګ دپاره د بیک سیکټرو دپاره وغیره لپاره چې یوز کېږي دا مخکې را روان دي د ټول نه مخکې سیستم ډیولپمنټ پروګرام دا هغه پروګرام دی چې یوزر له په ډیولپمنټ انفارمیشن سیستم پروګرام کې هیلپ ورکوي او دا څه کوي یوزر پروګرام د کمپیوټر پروسیسینګ لپاره پریپیر کوي دا پروګرام چې دی انالایز کوي او ډیزاین کوي سیستم د خپل ځان لپاره صحیح شو د مین سیستم ډیولپمنٹ پروګرام چې دی هغه پروګرامینګ لینګویجز دی پروګرامینګ لینګویجز C++, جاوا ډاټ سویفټ وغیرہ څومره لینګویج چې دي پایتن پروګرامینګ لینګویج دا ټول سری پروګرامینګ لینګویجز دي ماشین لینګویج د پروګرامینګ لینګویج نه لږ جدای او ټرانسلیټر اسمبلر کمپایل انټرپریټر لینکر لوډر دا ټول مخکې را روان دي ون بای ون به وایو
ډیوایس ډرایور زیاتره خلک وایي زما په دغه کې چې نو گیم کار نه کوي یا وایي زما په وینډو کې چې نو زیاتر ماوس انخلي را انخلي بندېږي یا یې وایي کیبورډ کار نه کوي یا وغیره سیزونه یې هغه په وینډو کې کار نه کوي د دې لپاره ته ډیوایس ډرایور یې نه انسټال کړي د دې وجې نه دغه ستا په وینډو کې کار نه کوي نو ډیوایس ډرایور څه وایي یې ټرانسلیټر دی د هارډویر او د سافټویر په منځ کې فار ایگزامپل پروسیسر ستا کار نه کوي د څو پورې د هغې سافټویر دننه یو ډیوایس ډرایور نه یې استعمال کړی د کیبورډ لپاره تا نه انسټال کړی کار نه کوي ساوند وایي کار نه کوي زما وای فای وایي په کیبورډ کې کار نه کوي مطلب زما وای فای سوري په کمپیوټر کې کار نه کوي ستا وای فای ځکه کار نه کوي ته ډیوایس ډرایور نه دی استعمال کړی د دې لپاره مختلف ډیوایسز یوز کېږي ډیوایس چې هغه کنیکټ کوي د سیسټم سره اصلي کیبورډ ماوس پرنټر سپیکر ویب کیم نیټ اډاپټر مانیټر ایټسټرا دا ټول څه کوي دا ډیوایس ډرایور د دې ځان له سافټویر ملاویږي سی ډي کې ورسره راځي هغه به استعمال کوي د یو جن ته سوی ډیوایس ډرایور وایي د پراپر ورکینګ د ډیوایس لپاره چې د ډیوایس ډرایور به مخ په سیستم کې خامخا انسټال ښه موږ د انسټال کوو بس داسې اپریټنګ سیسټم یې راغلی فار ایگزامپل ونډوز 11 چې هغه په خپل ساوند او وایس او دغه شان وای فای او کیبورډ ماوس وغیره څومره چې د دې لپاره ډرایور اویلیبل راځي په وینډو کې خو ځینې داسې چې هغه نه راځي فار ایگزامپل کې د گیمینګ لپاره چې دی نو ته انویډیا جی پورټس انسټال نه پکې نه راځي به ته بیا ځان له په خپل دغه ډیوایس ډرایور استعمالوي یوټیلیټي سافټویر هغه سافټویر ته چې د کمپیوټر هارډویر اپلیکیشن سافټویر په منیجمنټ کې هیلپ ورکوي او مختلف رینج اف ټاسک کوي فار ایگزامپل په ستا هر ډیسک کرپټ شو نو هغه کرپشن چې د ختمي هغه به څه کوي ډیسک فریګمنټ یو دنده یو اپشن دی هغې کې نه ختمیږي وایرس چې سکین کې وایرس راغلی دی ډیټا کمپریشن کې مطلب ډیټا کمې کمپریس کوي ډیټا ریهای دا کمپریس کوي ډیسک کمپریس کې ډیسک صفا کې د وایرسونه بیک اپ جوړه ډیټا د تلې د توې چې ورته ریکور کو نو ریکوري سافټویر او ټول سافټویر سوي د ته یوټیلیټي سافټویر وي پروګرامینګ لینګویجز څه دي دا مشتمل وي سیټ اپ ګرامټیکل رول یا ټاسک ډیفاین کولو ته وایي چې کمپیوټر یې څه کوي پرفارم کوي پروګرامینګ لینګویجز یوز کېږي چې موږ یې پروګرام ولیکو او هغه څه کوي مختلف د کمپیوټر پرفارمنس چې دی هغه کنټرولوي پروګرامینګ لینګویجز چې دی دا انډرسټوډ کوي څوک دواړه پروګرامر هم کمپیوټر مطلب پروګرامر یو پروګرام ولیکي نو به خامخا مس په هغه کمپیوټر څه کوي انډرسټینډ کوي پروګرامینګ لینګویجز کې چې دی نو بیا کمپیوټر انډرسټینډ کوي لینګویج زیروز او د ونس صحیح شو کنه او جبکې پروګرامر چې دی دا کمفرټیبل وي انګلیش لایک لینګویج فار ایگزامپل اف سټیټمنټ نو اف ته په لیکې کنه او د اف فل باډي وي سی اوټ نو دغه ټول سری انګلیش لایک لینګویج دی خو کمپیوټر چې کم دی نو هغه څه پیژني زیروز او ونس پیژني پروګرامینګ لینګویجز که مونږ وګورو کوبل بیسک فورټرن سی سی پلس پلس جاوا ډاټ نیټ ایټسټرا د بله شی یې ځان له سرچ کوي ښه دیز آر 3 ټایپس اف پروګرامینګ لینګویج بیا مختلف 3 ټایپس د پروګرامینګ لینګویج هغه یو پکې مشین لینګویج اسمبلی لینګویج او های لیول لینګویج مشین لینګویج هغه لینګویج ته چې کمپیوټر انډرسټینډ کوي خو دا ته انډرسټینډ کولو د دغه لپاره نه پروګرامر د انسانانو لپاره انډرسټینډ ډېر زیات ډیفیکلټ وي نو دې لینګویج ته څه وایي مشین لینګویج وایي چې کمپیوټر یې په اسانه انډرسټینډ کوي خو پروګرامر یې په اسانه نه انډرسټینډ کوي انسان دې ته څه وایي مشین لینګویج A program written in machine language is a collection of binary digits data computer needs interrupts computer interprets کوي او reads کوي په اسانه سره نو دا صحیح په binary digits باندې مشتمل وي دا یو کلیکشن وي د binary digits machine language او د دې لپاره د پروګرامر د لپاره ترانسلیټر ضرورت نه وي نو نیډ فار ترانسلیټر پروګرام اسمبلی لینګویج هغه لینګویج ته چې د مشین لینګویج او د های لینګویج په منځ کې سوي یو مکالمه وي د لینګویج بټوین مشین لینګویج او د های لیول په لینګویج کې وي اسمبلی لینګویج programs are easier to write than the machine language the machine language دا programming چې کوم دی د assembly language دا ډېر زیات ایزي وي صحیح شو کنه assembly language are used to short like english representation of machine code the machine code یا like یو english representation ورکوي for example add 2 3 load a sub a b اے د بی نه ماینس کا اے لوډ کا 2 3 سره 8 کا وغیرہ دا آسان ټایپ لینګویج لکه ډیر نه ډیر ګران وي نه ډیر ایزي وي نارمل وي د پروګرام ریټن اسمبلی لینګویج ان د سورس کوډ په سورس کوډ کې د پروګرامینګ څه کوي پروګرامر پروګرام کوي په اسمبلی لینګویج څه کې لیکي په سورس کوډ کې which is to be converted in machine code د ماشین کوډ ته کنورټ کیږي زیروز ونس ته او ابجیکټ کوډ ته چې ټرانسلیټر په هیلپ سره یوزینګ سره سافټویر نیملی اسمبلر وغیرہ استعمالیږي چې هغه دا ټرانسلیټ کوي های لینګویج چې دا ایزیر وي او انډرسټینډینګ کی او هم په یوزینګ کی د پروګرامر د لپاره پروګرامر په اسانه سره دا انډرسټینډ کولای شي یوز کولای شي
کمپیوټر د لپاره ډیر زیات ډیفیکلټ وي کمپیوټر نشي انډرسټینډ کولی نو دې لینګویج ته موږ های لیول لینګویج وایو های لیول لینګویج لایک انګلیش ټایپ لینګویج وي یا پروګرامز اسانه سره رائټ کولی شي ریډ کولی شي انډرسټینډ کولی شي های لیول لینګویج ماشین لینګویج او د اسمبلی لینګویج دا ایزی وي پروګرامز written in high level language are easily portable from one computer to another یو کمپیوټر بل کمپیوټر ته ایزیلی پورټیبل کیږي صحیح شو کنه ریټن کیږي پر دې لپاره مختلف سافټویر ټرانسلیټر سافټویر ټرانسلیټر سافټویر یوز کیږي چې پروګرام کم ولیکوږه کنه نو هغه های لیول لینګویج او اسمبلی لینګویج پام ته اړای دې ته کمپیوټر بیر کمپیوټر سکی هغه انډرسټینډ کوي دې لپاره ټرانسلیټر سافټویر دی چې پروګرام ریټن ان های لیول لینګویج ان اسمبلی لینګویج کم لیک شوی هغه بل لینګویج ته اړای بل پام ته اړای چې کمپیوټر سکی انډرسټینډ کی ټرانسلیټر پروګرام ته مونږه ابجیکټ کوډ هم وایو You can translate program is called object code. Types of translated program is assembly, compiler, interpreter. دې لپاره مختلف سافټویر یا نور پروګرام یوز کیږي assembler دی کمپایلر انټرپریټر دی چې کمپایلر څه ته وایي کمپایلر چې دا سافټویر دی چې دا پروګرام چې کومه په های لیول لینګویج کې لیکلی ماشین لینګویج ته په اسانه سره سکی ټرانسلیټ کوي دا کار سکی د کمپایلر کوي ابجیکټ کوډ سکی ایگزیکیوټیبل کوډ دی چې هغه سره ریکوایرډ نه دی د کمپایلر لپاره د ایگزیکیوشن په دوران کې نو کمپایلر سکی یو ریپورټ سینټیکس ایرر هم دا کمپایلر سکی ورکوي که چېرته سورس کوډ کې څه غلطي وي انټرپریټر څه کار انټرپریټر لاین بای لاین ایگزیکیوشن کې مطلب فار ایگزامپل ما یو کوډ ولیکو مین فنکشن کې مې کوډ ولیکو سی آوټ کې دا پرنټ سی آوټ کې دا پرنټ سی آوټ کې پرنټ دا یو ون لاین یعنی لاین بای لاین چې دا یو لاین به چیک کین دا کار د چاره انټرپریټر دی صحیح جو کنه پروګرام د ایگزیکیوشن په دوران کې ون بای لاین کوډینګ چې چیک کوي ته انټرپریټر وای لیست اف ایرر کریټډ کوي کمپایلر د کمپیلیشن د پروسس نه بعد کچرته انټرپریټر او ټرانسلیټینګ سکی د پست ایرر نه بعد سکی سٹاپ کی اپلیکیشن سافټویر سیټ اپ پروګرام ډیټا ریټن پر سپیس پرپز د خاص پرپز لپاره چې کوم سافټویر جوړ شوی دی هغه لپاره لیکل شوی وي امغه ریکوایرډ فنکشنالټی راکړي ته مونږه اپلیکیشن سافټویر وایو اپلیکیشن سافټویر د یو مختلف کایندز اف اپلیکیشن لپاره څه دی ریټن شوی فار ایگزامپل گرافکس ورډ پروسیسینګ میډیا پلیئر ډیټابیس او اکاونټینګ دا ټول څه دی اپلیکیشن سافټویر دی یا اپلیکیشن سافټویر چې دوه ټایپس دي ډیسکټاپ اپلیکیشن دی ویب اپلیکیشن دی ویب اپلیکیشن هغه اپلیکیشن ته لکه ګوګل کروم دی هغه په نیټ باندې چلیږي هغه ته سوی ویب اپلیکیشن ویب بیس اپلیکیشن ویب براوزر اپلیکیشن وی یا ایزیلی مونږ ایکسس کولای شو کمپیوټر ډیوایس لوکیشن نه چې هغه انټرنیټ په هغه ته سوي پرووایډ کې او دا ته انسټالول نه شي د انسټالولو ضرورت نه بلکې د په یو سرور باندې وي یو ګوګل کروم باندې وي یا په یو موزیلا فایرفوکس باندې وي یا په مایکروسافټ ایج باندې چلته ته په ایکسس کولای شي خو نیټ په لازمي ډیسکټاپ اپلیکیشن چې د انډیپندنت پروګرام دی مطلب دی چې نیټ ضرورت زینو ته د سی چایته نیټ ضرورت زینو به کې چایته نیټ ضرورت نه وي سپیسیفیک سیټ اپ ټاسک د یوزر کنټرول په انډر کې سکی دا پر پام کوي صحیح جو کنه ډیسکټاپ اپلیکیشن انډیویډوالي انسټال ان ایچ کمپیوټر کې انډیویډوالي انفرادي تور باندې انسټالول شي ون بای ون مطلب یو دی په دې کې انسټال بل په بل کې او وایل ویب بیس اپلیکیشن چې دی صرف سنگل انسټالیشن دی مطلب په یو سرور باندې وي هر یو ایکسس کولای شي بیا د دې مختلف ټایپس ټي ټایپ اپلیکیشن سافټویر ورډ پروسیسینګ سافټویر میر پرپز تصحیح سافټویر چې دا سکی ډاکومېنټس پرووایډ کوي فار ایگزامپل ایم ایس ورډ او ورډ پیډو نوٹ پیډو د ټیکس ایډیټر او ګوګل ډاکس او وغیرہ دا سری ورډ پروسیس سافټویر دی چې پاکي موږ خپل ډاکومېنټ سکو جوړو ډیټابیس سافټویر هغه سافټویر ته وایي چې یوزر کوم ډیټا چې بیک ان ډیټا پټ ډیټا فار ایگزامپل ایډمیشن لري کم پام ولګو هغه پام چې کم پټ نه هغه دغه سافټویر څه ډیټابیس سافټویر وي ډیټابیس کلیکشن اف ډیټا د ډیټا کلیکشن ته موږ ډیټابیس وایو او د دې سافټویر پرپز سره ډیټا مینیج کوي اورګنایز کوي فار ایگزامپل ایم ایس ایکسس کې ډیټابیس جوړیږي سټرکچر کوي لینګویج کې ډیټابیس فوکس پرو پیراډاکس او د اوشن اوریکل کم چې ایکسس والا ډیټابیس دی هغه ټول ایگزامپل دي ډیټابیس سافټویر او دې کې ډیټا سکیږي په ډیټابیسز کې سٹور کیږي چې هغه ته موږ بیک ان وایو پروګرام پرنٹ ان باندې وي فار ایگزامپل پرنٹ ان چې دی هغه یوزر ایکسس کوي کم چې کلاینټس وي او بیک ان دی څوک یو کس وي چې انجینیر وي هر څوک وي کم چې مشهور هغه د دې ډیټابیس څخه هغه په لاس کې چاته نخکاری او د دې کوډینګ چې لیکل کیږي پرنټ ان کې چې سورس کوډ وي صحیح شو کنه پروګرامر کوډینګ رائټ کوي په پرنټ ان کې چې سورس کوډ وي سپریډ شیټ سافټویر ته چې هغه مونږه بجټس فاینانشل سټیټمنټ او ګریډ شیټ وغیرہ سیلز ریکارډ څخه مینټین کوي د دې پرپز سره دې سافټویر مونږ له نمبر ارګنایز کوي دا مونږ له پرمیشن راکړي یوزر له چې مونږ سیمپل یا کمپلیکس کیلکولیشن په دې په هیلپ سره الوکو and the number enter in the row and column کې څومره نمبر انټر کوي فار ایگزامپل ایکسل به واخلو ایکسل کې څومره ډیټا انټر کوي
MS Excel لاره एग्जांपल है वर्क करें MS Excel Lotus 1 2 3 ओपन अपिस वगैरह नोट्स एग्जांपल स्पेशल एप्लीकेशन हमस्ता मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर शो मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर मीडिया प्लेयर या रियल प्लेयर सॉफ्टवेयर दी सरी मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर एग्जांपल ली दा सॉफ्टवेयर चिटिमला यूजर एक्सेस राखी चिमुंगा ऑडियो वीडियोस सकू परिवानी क्रिएट को डिफरेंट पान मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर ऑडियो कन्वर्टर प्लेयर और बर्नर और वीडियो एनकोडर बर्नर के मुंगा का सीडिया नीचे राइट का वाले वैसे वक्त ले और डिकोडर एनकोडर किए देशी सेंडिंग और रिसीविंग प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर जी कम दी मगर खपल प्रेजेंटेशन द पार यूज़ को फॉर एग्जांपल स्लाइड पे की जोड़ो टेक्स्ट पे की एनिमेशन टेक्स्ट पे की जोड़ो रेडियो टूल नगट एग्जांपल माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट है परचेस टाइप सॉफ्टवेयर چې کوم دي مختلف ټایپ سافټویر اویلیبل دي یوزر لپاره مختلف طریقو د خپل پرپوز لپاره پرچیس سافټویر چې دی دا موږ د انټرنیټ ډاونلوډ کولای شو ناو اډیز د ایڈوانټیج کلاؤډ کمپیوټینګ دی فار ایگزامپل ګوګل طالب 15 GB پری دغه درکې او کلاؤډ هغه سره ډرایو دی ګوګل ډرایو دی نور سافټویر هم د کلاؤډ لپاره یوز کیږي مختلف سافټویر دي چې هغه ریټیل سافټویر دي سافټویر ډیټا لوکلی اویلیبل ان مارکیټ کې لوکلی اویلیبل وي فار ایگزامپل MS Windows دا چې ریټیل سافټویر دي او اوریجنل اکوپمنٹ مینوفیکچر سافټویر OMI سافټویر هغه سولډ ود هارډویر سره سولډ کیږي فار ایگزامپل یو هارډویر کمپیوټر دی واسه هغه سره بیگ بلټ ان سافټویر راځي او سیډیانو کې دغه ته OMI سافټویر وایي صحیح شو کنه دیمو سافټویر هغه سافټویر ته چې تاسو پریزنټیشن لپاره صرف هغه جوړ کړی وي خو تاسو صرف خو چې دا کار کوي هغه صحیح دیمو سافټویر وي دی پرچیز ویټل سافټویر ډیمانسټریټ شوی ډیزاین شوی یوزر مست بای ا فولی فنکشن ورژن د دې به یو پوره ورژن اخلي روپۍ په پور کې صرف دیمو سافټویر د دې موجود وي شیرویر سافټویر هغه سافټویر چې هغه یوزر ته دا الوور کې چې پری یوز شي صحیح شو سپیسیفیک پیریډ اف ټایم لپاره از ډیپاین از لایسنس سره وي پریویس سافټویر او پری پرسنل سافټویر دی چې کمرشل لپاره موږ یوز کوو پیډ لایسنس پبلک ډومین سافټویر دې سافټویر ډزن په کاپی رائټ اونر لایسنس پر ریستریکشن ور سره نه وي او دویم دا چې کاپی رائټ اونر هم نه وي د سورس کوډ از اویلیبل فار انیون ټو یوز د هر چا لپاره دا یوز کیږي پبلک ډومین سافټویر اوپن سورس سافټویر اویلیبل وي او هر یو کسټمایز کولای شي الټر کولای شي د خاص ګایډلاین لپاره چې هغه کریټر ډیفاین کوي د سافټویر چې ریستریکشن د دیپ موډیفیکیشن باندې لینکس اپاش او اوپن افیس وغیرہ. تھینک یو.